نو اختلاف نو کڑے پدی کتاب کے فی دا ضمیر پدی کتاب تراجے کے الا الذين اوتوه مگر آگے کسانو چی ورکڑے شو تدا کتاب معنی اہل الکتاب پدی کے اختلاف شروع امیان دیر سے خبر ہو مداول دی خبر نو چرے اختلاف پدی کی خوشی نہ دے نو دا دی لا علم دا وجن اختلاف کو ویننا من بعد ما جاءتهم البینات پس داغنا چراغ لدیتا واضح دلائل خد دلائل پا دی باندی راغلل چی اختلاف خوش ندے اتفاق راولے داغی باوجود اختلاف شروع کو داولی ناغذول مرض ولا بیارا معاد کی خواد بغیم بینہم خاگے حسد تاسو رکھو دا اس پل مز کے دیکھ دادا سے حسد یان دے چھ تاسر ہم حسد کی اس پل مز کیم کی بغیم بینہم معنی اغا بغاوت چھ سبب حسد ہو او بینہم وقع بینہم یا شاع بینہم چاگا واقع شو ددی تر منزا نفاد اللہ الذین آمنوا لما اختلفوا فیه من الحق پس اللہ ہدایتو کو آغی کسانو تا چیمان راوڑو داغی مسائلو چی دی بکی اختلاف کو چی حقو بی اذنی پخبل توفیق او اللہ ہدایت کی چاہتے چی خواہ غشی دا برابر لارے ندی کی دا اشکال اصل کی دفع کخا چی کل کل مولیان پخبل منز کیوں لگی اختلافی مسائلوں کی نفتی دی نو تا تا مشکل دا جوڑ شو یو طرف تم مولا دے بل طرف تم مولا دے آغا سرم کتاب دے سرم کتاب دے آمی حیران جی جوز دے سوکم زبا کمالار لار شم نا اللہ ویزے ہے مکنہ چھ مولا اختلاف کی واچھ ولی نزخ دے اختلاف کی نا جو مکنہ ما سر ربط کوا کنہ مانا ہدایت غوار زبت ہدایت کو بخ استحدونی آقا حدیث دا ابو ذر رضی اللہ عنہ کے موئی طلب دا ہدایت مانا ہو کے زبت ہدایت کو سڑے حیران شی کہ وہ زسو کم اخ نو اللہ وی ولی حیرانی گی زیہ مکنہ مانا دعا غوار کلے یو مولا پہ یو مسئلہ کے حیران شی کہ کتابوں نہ گوری یو کتاب یو سوئی بل بل سوئی بل بل سوئی سڑی حیران چی جو زسو کم اخو نو مولا توی اون اللہ نے غوار کنا کتابوں لے اعتماد کے اختلاف ختمون کے حق بیانون کے اللہ دے دعا گانے غوارا اللہ پاک بہت ہدایت کیا گا ابتدا کے تماوی ابن قیم رحم اللہ ددقی خلقو چاغیوے چې د قرآن د پوهې د پاره سوارلس علوم زبرت تے ناغه ته دا خوم صحیح وے خبر هم صحیح کړی دا او بیا وی سوارلس نه دا خو پنځلس دی تا یو دې کم کړی دی نو بیا وی پنځلس څنګه دی پنځلس داسې دی چې دا خو ټول اسباب دی کله کله دا اسباب به کار نه کوي قرآن کې به ونخلی یو مفسر به یو سوی بل به بل سوی بل به بل سوی بل سړی حیران چې زه اوس څه وکړم نو هغه وی پنځلسم سبب د قرآن کریم د پوهې دا دی چې الله نه غواړه الله سره ربط کوه تهجدو کې خاص کر چې الله زه خو په دې ځای کې اون ختمه په دې مسله کې اون ختم اوس زه څه وکړم الله به دې خپل راه روي کوي نو دې ته وی فهد الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه الله توفيق ورکی خواه ذلك و تواجه او الله يهدي من يشاء الى صراط مستقيم ندامو ہے چھت مومن شنو سنگا پا کدا ہوئے چھت يهدي من يشاء الى صراط مستقيم
نا خبر اخو مکم خلاص اکڑا حدن للمتقین کے کنا چھا دام سورات مستقیم کے داخل دے چھو مسئلہ اختلافی دا اتا تب کی حق جانب ندے معلوم نو تد اللہ نغوالے چھ اہدن السورات المستقیم نو اللہ ہے تا پاگی کی چروان کی دام سورات مستقیم دے کنا ام حسبتم ان تدخلوا الجنه ده اور پسې په دې مناسبت راوړو چې دا غوډي رګرانه شو لکه چاول به د مليانو پر زولو کې ځان کړو ما چې کم یو په حق ده کم یو په نه حق ده او چې ان تکارو نشي نو بیا به الله نه غواړم دا غوډي رګرانه ده نو الله وی جنت حاصلولم دا سه آسان کار نه ده ته جنت حاصله نو د جنت نه خبرې چې څومره قیمتي شی دی د دنیا یو معمولی رتبه ای معمولی شی اچ حاصله ځان ول څومره کړای نو چې جنت حاصله خامخا به تکالیف برداشت کړي دا خو پکې نو دا تکالیف به برداشت کړي ام حسبتم ان تدخلوا الجنه آیا ستاسو خیال دارې چې داخل بشه جنت ته عسه بغیر سے تو تکلیف نہ وہ نہ دا خبر خطا رہا دا سنی کی گیا ولما یاتکم مثل الذین خلو من قبلکم دا ٹول جملہ حالیہ کا ہے او حالان کے لانی راغلی تاسو تا احوال دا آغی کسانو چی تیر شوی دیستا سنا مخ کے ہے مسل مخ کی مونږه کله په معنا د حالت وي نو دلته ته حالت مراد ده په پخوانو چې کوم احوال راغلي هغه لا پته نه دی راغلي نو دې کې وسره تسلی دام ملو شولا چې دا یوازې پتا تکلیف نه راځي دا خو تاریخ وګوره تاریخ ټول دې نه ډاک ده چې څومره الله تقوا دی دومره پاغي باندې تکالیف ډیر دي نو تکلیف تا بغاڑک دے کو جنت حاصل اول پاڑے داروس سورہ عنکبوت کی خود تفصیل سردا مسئلہ حل کی او داغی خو ابتدا نم دغ مسئلہ ذکر کی نور سورہ عنکبوت نہ علاوہ دا سورہ توبہ اور پسی سورت کی سورہ آل عمران کی بمرو گیا چالے کہ جنت گوریا سے نہ اسی نہیں گیا تو کٹ کے پروتے اوڑے روڑے او سہولت پرس آرام پرس تے وے اللہ جنت را کی خنو دا سے خونی کی گی خن زان خوبا کڑے داغی سے حالاتو خن مسحتم الباسا و ذرا و زلزلو دا داغی حاصل ذکر کی خن خلاصہ جو تو یہ دا احوال ما سبقا رسیدلو اغیتا باسا بؤسات معنی مالونو کو کمی غربت و فقر پا مخاقص دادا اللہ طرف نیو امتحان پا گیا وَالضَّرَّاءُ پچا باندے بدنی تکالیف راغلو بیمارے وے آیا پی دشمن مسلط ووے ٹکاوے زخمیان کولے اوزنزلو حمتون اجڑا قولی شو معنی کوم صحت مندو او مالدارو مو نو بے داغی ہمتوں او جڑا قول زلزلو دا مانا شو رس سورہ احزاب کی براشی تفصیل سرخ دارنگی سورہ فتح کی بمراشی نو دا تکالیف بسوم رو لگ بو کو ڈیر بو نو غایہ والا ذکر کئی خیر حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه تردي چوي پر رسول او هغه کسانو چې ایمان بیره وړو د په مرګرتیا کې متا نصر الله کله به دا د الله امداد معنی دومره په تکلیف کې واقع شو چې بل نار به نه و د الله امداد تبه بس انتظار و د خلکو نه به تعلقات ختم شو اسباب د دنیا به ختم شو داسې سخت حالت کې اخته و نو جواب برا چې الا ان نصر الله قریب
خبردار بے شکا امداد دا اللہ نیز دے دے لکھ صبر روکے ہیں بس لکھ صبر روکا دا اللہ امداد راضی کنا بے صبری مکاوا نیدا سے حالات پتر بندے راضی کنا دے متا نظر اللہ کے دا اشکال وہ چدا متا نصر اللہ اصل کے راضی دے استبعاد دا پارا مانے یو سڑی باندھ لے کے وہ سمدا سی کنا چھ تکلیف راشی نہ سوا خو صبر کی خو چاہ تکلیف اگت سی کنا دے بدی ردی شروع کیا کل ازان تک کنسل کی کل اللہ تب بدی ردی ہوئی بے صبری شروع کیا نہ کو تلڑ سے تسلی ور کے چمڑا اللہ بدخی کی مڑو کم نے چکھ کئی میں خا نہ داد نہ امیدے کلی مات کئی دا متا اصل کی دیکھ مانا دا گارا اس کے بعد بدا کا مانا شی نو مشکل پہ کہ داشو چدا انبیاء اسی گدا سی ہوئے انبیاء خدا سے نہ ہوئی ابیا وہ سر صحابہ اسی گدا سی ہوئے وہ دا والذین آمنوا معہ کو عام کی لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر رست و احزاب کی براشی منافقان ادا سے چگے والے داغے توجہ کو آسان ادا خود تو کوئی اسرام بیا مر گرے کرنا حتی یقول الرسول والذین آمنوا معہ نو چاہ تختی کرے چاہ یو کار کرے چاہ بل کار کرے دا روح المانی والا دا ٹول نہ آسان جواب کئی اغوی دا متا یوازی دا استبعاد دا پارا خونه دے کنا بلکہ دا متا طلبی ہوتا ہوئی استفہام طلبی معنی صرف طلب ہو کو او طلب سے شاید دعا دا متا نصر اللہ چھ اے اللہ استاد امداد پتا مئلو دا بے حاصل معنی شیخ استفہام طلبی داشی حالت استفہام کی تقریری بھی کنا آگے باب نبشی چ اللہ استا امداد بکلی من خدا کے پہ انتظار یو نہ اللہ بو تو جواب کو چ بس لکھ صبر کرا روان دے یسالونک ماذا ينفقون دا چ و تو چ الک چنت گور دا سے احسان نہ دے خا اد تک کیا ولو با اسا کنا مالی تکالیف برازی نو دے وی چ اللہ نہ نہ اخری دشمن را باندې مسلط کی یا می بیماری او بے پزان لگو مخورا چھو اسی دا اللہ پھلار کے ورکا کنا ناغ مشہور چھے صدقت رد البلا کنا صدقات و سر دا بلاگانی پا خپل دفع کی گیا دا خو چھے سو کی نور کی اللہ پی دغس حالات را ولی کل بیمار کی کل پی دشمن مسلط کی کل والا بچی دا سی ور کی چھے پٹھئی ہے کل وزر سکے کل وزر سکے دیکھو پوئے شو چرا دا آیت خدا مقصد دے نو اس خرچ کو رات وایا قربان ہوئے کنا رب تم دغه جوړ کیا تپوس کئی دی استانا چس شے خرچ کو اللہ لار کے سور کو قل تو توایا ما انفقتم من خیر مکی مگوے کل سائل یو سوال او کیو جواب پناشنا طریقہ باندھ راشی کامل طریقے سرا دد داغ سوال نہ علاوہ نور اہم مسائل و تو بیان کیا داوئی دائی تا عالم تجتم دا سے کوا تعلیم ور گئی تو آیا آغا چ خرچ کوے تاسو خیر دا مازا ينفقون جواب دے خیر سر راغ چس خرچ کے خو حلال مال خرچ کو کنا خیر نہ مراد تو حلال مال دے نور بور پس بیا مزید ہوئی قول العفو سرا دیکھو پیوز یہ خبر نہ خلاص ہی کر نو اذا حلال مال نے ورکا وا نو سمرے ورکم نو انت بوی عفو چکم استاد ضروریات نو سیوا دین اگ ورکا وا کنا سلے جمع کے اور پسی بھی ورکے بے چالا
فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل دیغ مصاریف او خود الخ پس مور او پلار لے ورکے سیوائی دے سرستا مور او پلار دی پتا باندې اغي اولنی حق ته اغي ته ورکا اگر نشته یا ضرورت نه لري یا دی ورکړي دی بیا نور هم د سرشت دی حدیث کې بیا مزید تفصیل راځي نو خپل خپل وان لے ورکا خپل خپل وان دی نشته دی یا پکې څوک حقدار نشته دی ازان له مالدار دی نو والیتاما یتیمانو ګورا والمساکین او مسکینانو ګورا او ابن السبیل مسافر ګورا دته وی مصاریف بیا وتا غزل خبر وروړي چې مړه اخر کار خو ارسو پیژنې کنه دا ګورا کافرانو ګورا غیب پدی پوی چې پیسې کم ځکه صرف کول پکار دي په خیر خیګړ کې دا خیر خیګړ دا ادارې ګورا خیراتی ادارې کنه نو دا چونکه آخری مسئله دا پدی وجه دا سی مواقعو که بدا جمله رو لیخ وما تفعلو من خیر فإن الله به علیم آغا چه کوئی تاسو سنیک کار پس بیشک اللہ پا آغی خبر دے مانا تا تا بدا آغی جزا در کئی خوا آغا فستا بقل خیرات پا قوت کی بشی چونکه دا مونگ دا تصوی دلتے ورکے کنی دین علاوہ خکا حرون ریر دی تا تا معلوم دیا سن علتے ورکا وکنی او اللہ تے پترا ستا عبادت ستا صدقات خیرتون نزائے کیا کتبا علیکم القتال وهو کرہ لکم خبر اخو مخت مونگ یو ذل خلاس اکرلا بار بار بیا ضرورت نہیں ہے چندے اور بس یو لے رو اخو مونگو جی خرچہ کیا دلتے ہوکا معنی وفی سبیل اللہ دا خوید مخی دا تویلی دا مئی روا کنر فی سبیل اللہ کم خرچے کوا نو دوی یو خوارات ہوئی چی مال ورکو بلخوا ہوئی چی جہاد دکھو دا خو دیر گران کار دیکھا دیر مشکل کار دیکھا نو اللہ مخی خبر اخلاص اکر لگا ام حسیب تم سر چی دا گران کار اونو بکی حالا بجنت تا داخلی دیکھا نو دا پا دی مناسبت ور پسیر اوڑو کتبا علیکم القتال وهو کرہ لکم کتبا زکو چې مخکې حکم تیر شه کنه فیصله خو مخکې وشولا چې او دام فرض دی قاتلو قاتلوهم امرو نو دلته وی دا امر ګوري فرضیت د پاره دی وجوب د پاره دی استحبابی نه دی فرض کړل شوی دی په تاسو باندې جنگ کول د کافرانو حربیانو سره وهو کره لکم او دا بد لگی تاسو ته هلته مونږ یو قاعده به ته بیان کړي دا د دې معتزله و مبتدعینو سره یو بل اختلاف دی مخکې ته ما خبره خلاصه کړله چې چرته امر وي د شارع د جانب نه نو ته پوه چې مامور بهی حسن دی کو تا ته معلوم یې کو نه معلوم او چې چرته نه وي ته پوه چې منهی عنه څه دی قبیح دی بس خبره خلاصه ده پرونو مونږ وویل دا بنوي چې را عقل وته ښه نه ګوري نو اهل سنت والجماعت د ټولو مذهب دا دی چې مدار د حسن او د قبح دا په شریعت دی کو عقل و سره اتفاقی هو دي کیو کو نه کوي نه دي کوي دا د ټولو اهل سنت والجماعت مذهب دی ورمه ته وي معنا الله یو حکم کو دا اللہ رسول یو حکم کو نو کو ستاس ذہن و ترسی چھ دا خیستہ دے و سیدو خوٹیک دا حکم نہ رسی نو دا بنوے چھ دا ناکار کار دے ماولی دا کار کئی خواہ دا قیدی دا مانا شولا چھ مدار دا حسن او دا قوب ہے دا پا عقل ندے دا پا شریعت تے دا قیدہ کولیہ دا آل سنت والجماعتم دا غدا اغا مبتدعین خاص کر معتزلہ اغی وی جن دا سن دا دا پا عقل دا نا لکستا عقل یوشی تا خیستو زماغ بجی تو لوز بس کیخ
ندلته کې دا قاعده ته ذکر کوي چې وهو کره لکم الله جهاد فرض کړی دی او تاسو هغه بد ښکاري خو دې ته به کراهت طبعي وایي ښه ورون مونږ وایي طبیعت کې یو شی ښه نه راځي خو ظاهرا ته په هغې عمل نه کوې ته شریعت حکم دی سر ته رسوي صحیح ده سبا خو نشته دی پکې ښه په دې د الله نه نیسي ښه دارنګه جانب مقابل هم ورپسې ذکر کوي خو دلته په لفظ د عصا باندې راوړی دی لکه هلته مخکې متا تیر شو داسې دلته عصا دی لعل دا الفاظ داسې دي چې په دې فنونو کې ورته داسې معنی ښودلي دي چې دلته راشي بیا پې نه پوهېږي چې اوس څه وکړم اخ نو متا خو مونږ حل کړو دلته اوس عصا راوړو نو عصا او لعل تعلق چې د الله سره معنی د الله د جانب نه وي ناکه معنا چې تا یې زده کړی خو د الله د شان سره نه ښایېږي که نه اوس به څه کوې نو دې وجه نه بعضې روایت مرفوع هم دي موقوفه د عبدالله بن عباس نه نورو صحابو نه او مفسرین هم ټولو ویلي دي چې دا عصا من الله واجبو چې کوم ځای کې عصا راشي او د الله د طرف نه نسبت الله سره دی دا په معنا د یقین وي بس هغه اشکال ختم شو ښه لعلم مخکې مونږ ویل لعلم دغه څه وکړه نه نو اوس هغه خبره کوي او دغې قیدې ته اشاره کوي چې مدار د قبح او د حسن دا ګورې په شریعت دا په عقل نه دی نو عسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم یقیني خبره ده چې تاسو به بد ګڼئ یو شی او هغې کې به خیر وي ستاسو دپاره چې کله مامور بهي وي دا شرط به ورسره ولګوئ داسې نه چې مونږ ډېر ځینو ته بد ګورو هغه وي بد نو وایي نه دغه نه خبره خو د مامور بهي ده که نه او عسى ان تحبوا شيئا وهو شر لكم ايقيني خبر هذا چې تاسو به مینه کوئ د یو شي سره او هغه به بدي ستاسو دپاره دا قیدې کلیې ته ګوره نو هلته معتزله راپاسه چې نه دا ولې ښه نو الله وایي دا ولې دلیل خو ښکاره دی چې والله یعلم وانتم لا تعلمون خبره خلاصه شوله ښه څومره اټل فیصله وکړله د دې باوجود دغه ظالمان د دې قواعدو کلیاتو نه انکار کوي مونږ مسلمانان یو و په مانده اسکا ځکه چې الله پوهیږي د هغه سره علم دی وانتم لا تعلمون تاسو نه پوهیږئ تاسو سره علم کوم دی ستا علم خو ناقص دی مثال علما ذکر کی چې لکه یو بیمار دی دا غړ ډیر سيزونو ته اشتیا کیږي چې دا راکا او ډاکټر وته نه به خوري او ډاکټر پوهه دی دا نه پوهیږي کنه دا قاعده په دې کې ذکر شوله چونکی مسله د جهاد وا هلته مخکیم بیان شوله خو هلته مختصر وه ماته وي وروسته ته تفصیل کوي کنه دیو جنه وسره دغه مسله راوړله یسالونک عن الشهر الحرام قتال فیه تپوس کوي دستانا په بارہ د میاشتې د عزت کې میاشتې د عزت خو مخکې مونږ ووایه نو دلته د څه شي تپوس کوي ښه تپوسونه خو د دې متعلق ډېر شي دي که نه پرون یو ملګري تپوس وکړو چې اوس خو خلک په دې کې جنګونه کوي که نه نو ما یې لږ سورې توبې پورې سفر وکړه هلته ته بیا وایي ښه چې قاتل المشرکین کافه جنگ کوي د مشرکانو سره په هر حالت کې کو میاشتې د عزت یو کو نه ښه هلته بیا منسوخ کو دا دلته لا منسوخ نه دی دا حکم یې بیا منسوخ کړی دی چې اشهر الحرم کې جنگ کول حرام دي نو وینه دا اوس منسوخ شو کوه سبا کې نشته دی نو دلته لا منسوخ نه دي ځکه جواب په هغه طریقه دی
اشهر الحرم دام پما د جنس کا و بارہ کی تپوس کئی تپوس دس شد قتال فی اتا بدل استعمال ہوئی پبارہ د جنگ کولو چې په دې میاشت کې جنگ کوو کو نه کوو او چې کوو یې نو دا خو ډېره لویه ګناه ده ځکه دې میاشت بې عزتي ده مخکې خبره خلاص شوله کنه نو قول سره جواب په دغه مناسبت راوړو ته ورته ووایه قتال فیه کبیر جنگ کول په دې کې خو ډېره لویه ګناه ده ګناه کبیره ده خو هلته ووایه کنه هلته جواب مختصر ورکوچ والفتنة اشد من الكفر كنا ندلت داغي فتنه وزاحت کی دتا پخپل دا تفسیر کو خان وخلق صبر نه کی خان راشو اس فتنه و گورا وصد عن سبيل الله زکالت مدا معنا واغسل غلبه دا کفر نو چه دا کفر غلبه دا کارونو بکی کی گی نو من کول د الله د لارې نه د تقابل ګوره یو دوه وکفر به دا ضمیر الله ته راجع کوي کفر کول په الله باندې د دویم شو درېم ګوره والمسجد الحرام هغه سود د لارې معنی وسود عن المسجد الحرام او من کول دو مسجد حرام نا من کول یو داو چې آل تکی موست نا پری خودل خود ادویم من کول من پرون اشارتن واقعا ذکر کرلا چې حدیبیه کی عمریت نا پری خودل خود دا درهم شو سلورم و گورا خود و اخراج اهله منه حتى أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين ومن أظلم ممن منع مساجد الله نو بیا د مسجد حرام نه خلق منع کوي دا خو ډیره عظیمه گناه ده نو دا اکبر عند الله دا خو ډیر لوی جرم ده د الله په نزد مفسرون دلته واقعه ذکر کړې چې دا صحابه دغسې کړی و یو جنګ وشو پته ورته نه وه دوی دا اعتراض وکړو نو الله جواب وکړو خو هغه اسباب نزول ته اول کې مطلب ته ضرورت نشته ریه چې کوم ځای کې قرآني احکامات واضح یې نو دا ډېره لویه ګناه ده د الله په نسخ بیا ورپسې راوړو والفتنه اکبر من القتل نو فتنه هلته موږ وی خیر دی دا ځای کې بیا معنا د شرک وکړه بعد نشته دی پکې آیا د دې ټولو نه تعبیر په فتنې باندې وکړه چې دا چې تا واورېدو نو دا فتنه ده او دا فتنه ډېره غټه ده د الله په نیز د قتل و غارت نه دا یو تقابل ذکر کړه دلته دواړه معنی بیا کولی شي بیا د دې یو قباحت ګوره چې دا داسې خلکو سره جنگ ولې کوو وایي جنگ ورسره ځکه کوه چې دا ظالم ستا خلاف کې نښتې دی نور منع کول څه کوي چې تا واپس اړی تا مرتد کوي نو داسې سړي ته ولې ګورې ولا یزالون یقاتلونکم همیشه دې دي چې تاسو سره جنگ کوي حتی یردوکم عن دینکم تر دې چې واپس کی تاسو تاسو واپس ان کی مرتد ان کی خواه یردو کم ان دین کم واری تاز رستاز دین نمانی دین اسلام نا این استطاعو کچر دا واسی برشی دا خودم را خبیست دیخت دا ولا یزالون دا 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 صفت قبیحه شو خود دا یعقی دا پاس های را رو دا صفت ان پکی دیخت انور خوی تقابلن را رو لخوا دیتا اغا مزید وی خواه خدی ما مرتد کینو کی وی نو اس بدی کی سری خا نہ اللہ وی تو دے ارتداد دو گناہ خبرے چدا سمرا عظیم جرم دے مرتد کی دل بکی مونگا ہوا جو کو سڑے کافر دے آسے او محارب نہ دے
نو دا ته نه وي چې دا مړ کا. خو که سړی مسلمان دی او مرتد شو کافر شو، نو دا مو چې خو هغه هم کافر ګرځي، دا دم پکې ګرځي، وای نه نه دا مړ کا اوس. خا مرتد هغه ته صرف درې ورځې مهلت دی، بیا د هغه حکم صدې په شریعت اسلامي کې حاکم تی دا مړ کا، نور تی سبق واخلي چې نور چرته مرتد نشي. نو په دغه مناسبت د دې قباحت ذکر کوي. ومن يرتد منكم عن دينه، هغه څوک چې مرتد شو په تاسو کې د خپل دین نه، خو دته هم ګوره د الله مهرباني ګوره، دله مهلت ورکوي. فيموت وهو كافر، پس چې دې مړ شو په داسې حال کې چې وہ دے کافر، معنی ارتداد حالت کی پہ مرگ را گئے، توبے انخ کلا، حکومت ملک یا پخپل مرگ ملشو. فاولائک حبطت اعمالهم فی الدنیا والآخرہ، دے یو قباحت گورا، دے چکم اعمال مخ کی کڑو پہ اسلام کی کنا، خیراتون اکلی، روجین اولی، مرجون اکلی دی، حجنا وغیرہ، جہادنا، دا ٹول ختم شو. حبطت اعمالهم فی الدنیا والآخرہ، فی الدنیا دا مانا چھتا تو بیا جی سیب نو ایخا، دا غواج ختم شو خواہ، دیتا برو جدارو موز گزار نو ایخا، عرص ختم شو خواہ، دیتا وی فی الدنیا. اول آخرہ آخرت کے دا ثواب تمنو کی جی ما خدا کارونم کڑی دی خواہ، اور ٹول دے پخپل حبت وکل خواہ، پختو کیم وطوی عرص دے حبت وکل کنا خواہ، عرص حبت وکڑی دی دے، یو قباحت یو سزا. ادویما اولائک اصحاب النار، دا کسان دی اور والا، هم فیها خالدون، دی بھئی پدے کے ہمیشہ. دا فیموت کی ماتو اشارے اکڑا دا اللہ وسعت رحمت تا، یو سڑے مرتد شی نور شور پس علی کولی دا مرتد شوی سے چل لیا، دا اغس شکوک شبعاتی اغا دا فکا اوہ تو آئی ایمان روڑا گورا تا مرتد خدا سزا دا داو گورا کنا، نو توبی تے جوڑ کا توبہ دیو باسی خا. بعضی فقاو دا عبارات چراولی تی درے روز محلت تے بے توبہ نو قبلی گی، نو بازی پدی ظاہر حمل کی چالے گا درو روز انہ بعد توبہ نہ خبلی گی، نا چھو تختے دا داری کفر تلل یا بل جا تلل استا دا پنج نہ خلاص شو، نو چھ ار تا ار کل بیا ایمان رو قبلی گی، حتی درو روز انہ بعد توبہ نہ قبلی دلو مقصد دارے چھ حکم اسلامی حکومت اسلامی تا دارے چدته به درې ورځې مهلت ورکی د توبې وکړو، چې هلکه درې ورځو کې توبه وباسا او بیا دې ګورې موږ توبه نه منو، معنی بیا به دې وژنو، هلته دا معنا ده. داسې نه چې دې بیا توبې وباسي نه قبلېږي، نه چې ژوندی دی او استاد پنج نه بار دی نو کو هر وخت توبه وباسي الله یې قبلي، ځکه دلته وي فیموت وهو کافر.